اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په ننني لیکچر کې به موږ د 9 کلاس میتھمیټکس ایکسرسایز 1.3 کوېسچن نمبر 11 سالو کوو. په دې کوېسچن کې وایي چې prove that in the following matrices commutative law of addition hold. وایي دا پروف کوي چې په دې لاندیني میټریسز کې commutative law of addition چې دا هولډ کیږي. دوه جز لري د دې کوېسچن، ترتیب سره یو جز سالو کوو. د جز نمبر 1 لپاره commutative law of addition به a plus b is equal to b plus a، یعنی a او b جمع کو یا b او a جمع کو، د دې چې کوم انسر راځي، کوم میټریکس راځي، د دې د ایډیشن نه هغه به سیم وي. ټولو نه اول LHS راغستل یا RHS راغستل. موږ به LHS راوالو، یعنی لیفت هینډ سایډ ګس لاس طرف ته چې کوم دی هغه څه دی a plus b دی. a plus b به معلوم کو. a plus b به برابري اول به میټریکس a ولګي 7 1 2 4 پلس بیا به b میټریکس ولګي هغه څه دی 1 1 2 2. a او b به جمع کو، نو a plus b به برابر شي 7 او 1 به جمع شي، 1 او 1 به جمع شي، 2 او 2 به جمع شي، 4 او 2 به جمع شي. یعنی a plus b به برابر شي 7 plus 1 نه 8 راځي، 1 plus 1 نه 2 راځي، 2 plus 2 نه 4 او 4 plus 2 نه 6 راځي. دې ته موږ وایو میټریکس نمبر 1. اوس به RHS راولو. رائټ هینډ سایډ کوم چې ښي لاس طرف ته کوم دی هغه څه دی b plus a دی. b plus a به راواخلو، b plus a به معلوم کړو. چې b plus a معلومو، b plus a به برابر شي اول به b میټریکس ولګي پلس بیا به a میټریکس ولګي 7 1 2 4. دا دواړه به جمع کو، نو b plus a به برابر شي 1 plus 7 بشي، 1 plus 1 بشي، 2 plus 2 بشي او 2 plus 4 بشي. یعنی b plus a به برابر شي 1 plus 7 نه 8 راځي، 1 plus 1 نه 2، 2 plus 2 نه 4 او 2 plus 4 نه 6 راځي. دې ته موږ وایو میټریکس نمبر 2. که موږ 1 او 2 میټریکس وګورو نو دواړه میټریکس یو شی دی، دواړه میټریکس برابر دي. 1 نمبر میټریکس تاسو وګورئ، 1 نمبر میټریکس 8 2 4 6 دی او b نمبر دا 2 نمبر میټریکس دی هغه 8 2 4 6 دی. لہذا دا دواړه سری یو شی دی. چې یو شی دی نو موږ داسې لیکلی شو from 1 and 2 موږ ولیکو چې د 1 او د 2 نه LHS برابر دی د RHS. LHS is equal to RHS. نو چې LHS د RHS برابر دی it means A plus B چې دی هغه د B plus A برابر دی. نو therefore A plus B برابر شو د B plus A. اوس راځو 2 نمبر جز ته. په 2 نمبر جز کې C او D دوه میټریکس راکړلي. د دې لپاره به کموټیټیو لا شي اف ایډیشن چې دی C plus D is equal to D plus C. C plus D به د D plus C برابر وي. دلته هم LHS اول واخلو. LHS دلته سره لیفت هینډ سایډ چې دی هغه C plus D دی. C plus D چې فایند کوو نو د C سره به D جمع کو، یعنی C plus D به برابر شي اول به C میټریکس ولګي -3 4 -5 2 3 1 پلس بیا به D میټریکس ولګي -3 -4 5 1 2 3. C plus D به برابر شي دا دواړه به جمع کو، -3 سره به جمع شي -3، د 4 سره به جمع شي -4، د -5 سره به 5 جمع شي، دغه شان د 2 سره به 1 جمع شي، 3 سره به 2 جمع شي او د 1 سره به 3 جمع شي. یعنی C plus D به برابر شي -3 بشي پلس ضرب ماینس is equal to -4 -4 بشي، دا د دې نه 0 راځي، 2 plus 1 چې دی 3 برابر دی، 3 plus 2 5 او 1 plus 3 چې دی هغه د 4 برابر دی. -3 نه څه راځي -6 راځي. کله چې ساینونه یو شني ان سی چې دی هغه جمع کیږي او هغه ساین چې دی هغه لګي. لکه دې ځای کې چې دی -3 دی او -3 دی، -3 او -3 دواړه ساینونه یو شان دي نو ان سی به جمع شي 6 به راشي او ماینس ساین دی نو دا به ولګي. صحیح ده. او 4 او -4 چې دي دا ختمیږي
نو 0 راغی بل 0 خپل پسې 3 5 4 خپل پسې دې ته موږ څه ووایو دې ته موږ ووایو میټرکس نمبر 3 اوس څه کوو آر ایچ ایس راخلو آر ایچ ایس موږ سره سره ډي پلس سی دی ټیکنګ آر ایچ ایس او هغه دی ډي پلس سی نو ډي پلس سی چې معلومو اول به ډي میټرکس واخلو -3 -4 5 1 2 3 بیا به سی میټرکس واخلو سی میټرکس سره -3 4 -5 2 3 1 یعنی डी प्लस सी به برابر شي -3 سره به -3 جمع شي -3 پلس -3 -4 پلس 4 بشي 5 پلس -5 بشي دغه شان 1 پلس 2 بشي 2 پلس 3 بشي او 3 پلس 1 بشي یعنی डी प्लस सी به برابر شي -3 پلس انټو ماینس نه ماینس راځي نو -3 بشي -4 پلس 4 ختمیږي 0 5 -5 بشي او 3 5 او 4 به بقا یو نه راشي یعنی -3 -6 شو 0 ورپسې هم 0 او 3 5 4 خپل پسې دې ته موږ وایو میټرکس نمبر 4 که موږ میټرکس 3 او میټرکس 4 ته وګورو دا میټرکس 3 دی او دا میټرکس 4 دی 3 او 4 دواړه یو شان دي چې یو شان دي نو موږ دا ویلی شو دیئر فور موږ داسې لیکلی شو from 3 and 4 د 3 او د 4 نه LHS is equal to RHS LHS به د RHS برابر یعنی لیفت هند ساید به د رایټ هند ساید برابر دیئر فور موږ دا ویلی شو چې C پلس D چې دی دا برابر دی د D پلس C دیئر فور C پلس D is equal to D پلس C